نه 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 زه به دې په خپله پروګرام لره ولم ستا ځای ته زه نه درځم تا نه زه یېرېږم. زما دا کور دی سیره منډې نه ده سره دغه حجره ده بړه بېرې د زبیر چې زه تا راولم دا زما کور دی قربان دې شم زه تا کور ته نه راولم نه زه چا سره تعلقونه ساتم ای خره ټټو ته دلته دې مازغري که څه دي بوستي تا نه مازه چې زه تا کور ته راولم ته وایې ما څوک پېژني نه که نه وانوال ولې دې نه پېژني تا ټوله دنیا پېژني چې دا چپړ شکیل دی خبره واوره آلرېډي اوس ستا یوه ګرده نشته که زه درلم مانه د ګرده ویسته بیا نه درځم که نه کور ته هم زه نه درځم تا نه چې وباسم د خري نه ولې نه وباسم چې ته د خر نه ګرده چې ستا نه وباسم زما ګرده دې واخېستله نو زما اکسل داسې رادېږېږي میرغضب او ستا به بل شی رادېږېږي تا سره څه شته نه منولانو دا ته څه خبرې کوې جوړه تا سره څه شته نه دا میرغضب خبره ما دومره مشوره کړې وه که نه منونه چې لا تا خبرې وکړي ما ته خندا راشي خبره واوره میرغضب نه دی د بچو پلار دی پوه شوې زه دې پېژنم کېنه ما ته څه څه ویلې ته خو مې پېژنې نو څه چلو ښځه زه تا لیدلې ملولا یې ملولا ملولا پېژنې غل را باندې خوري دلته زما نه ویډیوګانې کېږي بیا خلک ګوري زما کور کې بیا څوک وګوري خپل خپلوان خپل خپلوان خلکو ته پته ده چې اجرا دی کنجر دی بوڼا دی خبرې ته خو غوږ ونیسه که نه خپل خپلوان خو زما سې نه هم نشته خو څوک بیا ویني هسې بده خبره ده په هیل لرې خپل خپلوان نشته ته خلکو د کور نه شړلي هغه کندا ولې تاسو اجراګان کور کې نه پرېږدي خپل کور مې شته خپل خپلوان مې نشته یار نه خو تاسو خلک نه قبلې کن دا څه وجه ده تاسو نه خپل کور والا انکاري شي اوس ته خدای نه پیدا کړې دا خدای پیدا کړې ستا کور والا ولې تا نه انکاري شوي دي خبره واوره نه نه ستا کور والا تا نه ولې انکاري شوي دي ما د دې خبرې جواب راکړه کور والا ما نه انکاري شوي نه دی الله بنده کور ټول الحمدلله کور مشر زی خبره واوره نه مړه خوای ته نور چمبړه دا میرغضب خبره ما دومره مشوره کړې زمونږ پېښور کې مداري مې وی ویډیو کې کتو هغه م مېله مړه یې منونه یې ته بس یو میرغضب به دې سي منونه کوله که نه دې ځای نه چې زه لاړ شم که نه نو ما ځان له 60,000 روپۍ الحمدلله 60,000 ریاله ځان له ایښې 10,000 60,000 ریاله دې ته خوب کې کتلي دي ډېرې مې لیدلې که نه ویډیو وګوره ویډیو بیا اپلوډ کړې ده پاکستان کې مکواټ کې مې روغه ول یار څه څه بل ځای کې خو نه وم هلته نه دلته مې پردی نو هلته خو راڅه خپل خبره وه د دې ځای نه 1,000 روپۍ وینسې که نه او هلته ته 1,00,000 روپۍ جوړېږي زړګه همدا به دې لنګ وکړي سر نه منډلې پوه شو تا ته زه ولګه سمېږم زه یو ګانه پلی کوم اوس وایه ګانې مه پلی کوه مړې ګپ لګو دومره پرې مړه سلو سلو راته غږېږي خوښې مې پرې غږېږي راته سلو سلو خزه مشکل نشته که نه ته ماله د واټساپ نمبر را که نه کله کله خو واټساپ نمبر ما د انبوکس کې ولېږه خپل مانه زه ته هری ګرځم چې ته مې بلیک میل نه کې غرق وې نه کې زه ګوره به پنیشمنت کو په واتس اپ کې ډایرکټ په سړی پوه بلیک میل ته داسې د انډیا د کترینا کیف یا د انډیا غخه صحیح جوړه ہے چې زه وتا چې کم دی نو بلیک میل کوم ته خو معمولی جوړه ہے نو ته زه سره بلیک میل کوم نرخزیا نا کنه یو خزه ته مې شین سره ور خودله او بیره د ویډیو کړه تا سر سشته نه تا ته ما وخت وي ته دا خبرې موږ تا سر تا سر سدي منونه باونا اجرا بیره د ویډیو کړه او 50,000 روپۍ به ور ولې ګل د ویډیو وی ډیلیټ کړه تو وې منو وې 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 سو وې منو نو څو زه د تاسو خبره کوم په لاله کې نه ته منو نه ته خو ځان لې اجرا خدای لري غر کته له سو ویډیو کیه اجراګان له څوک څه ویډیو کی حالا خلاص تا کنه له ونه یک څه زړه سره خریګم زه ګور ډیر سما په کور کې ګور پلار مې موبایل مې پلار سره نشته زکه د ټیک ټاک کې زړه ور ګرځم
نه ان شاء الله پاکستان ته ورشم بیا به خیر غپ لګوم دس خو بیا به ما پیژنم نه پاکستان کې ما څوک نه پیژني ولې نه پاکستان کې څوک نه پیژني شادو تر چانه خطا کیږي ته خو سیمپل یې سیمپل او لکه ټوله دنیا ته پاته ده چې شکل شته ټوله دنیا لري پیژني چې دا شادو چې پر چې دی شکل له تنه خطا کیږي تلره نه مونږ ته پیژنو چې دا شکل دی